अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु नन मुंग पो ऑनलाइन आर्बिट्राज के यो बल क्लास रिकॉर्ड को औ तास तपत दा से कांसेप्ट मंगा रिकॉर्ड कलल औ बता सु याद कली औसत मुंग तपाती दी मुंग त से कांसेप्ट पाती दी मुंग दे जा पोरालु मुंग गा वेबसाइट जु पे जांदल छि कम न मुंग प्रोडक्ट खलु औ मुंग दामु पे जांदल छि संग मुंग प्रोडक्ट सेलेक्ट को औ बेच बके कम मेन पॉइंट्स या मुंग त कम प्रॉब्लम्स रातले छि अग माने मुंग जान पोकुम उस मुंग दा खबर को छि मुंग यो प्रोडक्ट ऑर्डर को न मुंग वे संग ऑर्डर को जक दा अर यो बिजनेस मॉडल छि कम दे दा बदल बदल दे दे सोर्सिंग छि कम दे दे लिस्टिंग छि कम दे दा यो बलना बदल बदल उस मुंग चिदा प्रोडक्ट कला अडर को पयो वेबसाइट के मा यो प्रोडक्ट सेलेक्ट को चिदा प्रोडक्ट बजा खर्सो मा अदा जमा खुआ खुम नुजब दागी सरा सकुम चिकल अज अडर प्लेस को मा नुजब दी ता गुरम चे अगी टर्म्स और कंडीशन हर सब पॉलिसी हर सब उगुरम दागी न पस कज द देन लस यूनिट अखलम या शेल यूनिट अखलम नो अग बज चरत अखलम ओग बज सिंगल एगम एबे Amazon वेयर हाउस सा जक च उस जना छम पाकिस्तान के या अफगानिस्तान के औज प्रोडक्ट अडर को मा अल तप यूएसए के ओ बे अग Amazon वेयर हाउस तब ज लेगम पागी बने ब लेबल ज लगम तस तो पता मुंगो पा प्रोडक्ट बने लेबल लगो नुजब राशम डाउनलोड ता औज ब لیبل تاس تو خم چغه اوس سوسما لیگلی Amazon وير هاوس تا نو زدا اوپن کم دا اوس یو لیبل دے دا پم مونچ سو پروڈکٹ دی رکلس پروڈکٹ دی لس پدا مونگ پکاری شلی نو شل مونگ پکاری ٹول سیم دا مونگ پر یو پروڈکٹ بانے لگو دا خپل لیبل دے نو چدا مونگ لگو را مونگ سوک لگئی نو غ بانے مونگ باکس لیبل لگو پر ایگزامپل زما پدی باکس کی پروڈکٹ پرتی دی نو پدی بانے دا لیبل چکم لگی دے دا پم مونگ لگو دا شان دا پروڈکٹ بانے مونگ لیبل لگو پروڈکٹ بانے نو پروڈکٹ بانے دا سی وڑ کے لیبل یغ مونگ لگو سنگ چتا استما خوستو کدا یو پروڈکٹ دے پدی بانے دا لیبل اس لگی دے نو دا چم لیگو دا بمنگ پر سینٹر تا لیگو چکا چمنگ خودل تا پروڈکٹ منگ زانت دل تا نو شروع اوخته چبی منگ واپس ولیگو نو دا بمنگ اڈر کو دا پر سینٹر پر ڈیٹیل بانی نو تاسو بدا سرچ کے پر سینٹر ان یو ایس اے تا سره مختلف پر سینٹر راشیا بتا سو اوپن کئ لگا فار ایگزامپل دا مختلف پر سینٹر دی دا بز اوپن کم دا ویب سائٹ بو وزٹ کئ دا چکل تا سو وزٹ کی تا سره براشی چدی یو یو پروڈکٹ بانی دا بس تا سو نہ لگے شان تا پیسے واخلی او تا سو پروڈکٹ بانی با لیبل ولگی او دا غزینہ بس پے تا سو Amazon تا ولگی دا پروڈکٹ دل تو گور دا مختلف پر سینٹر دی تا سو بد دی سره کنٹیکٹ کو تاسو باندې کنټاکټ اس باندې کلیک وکړئ دیو بس تاسو سره نمبر راشي ایمیل به درسره شي د څه تاسو وکړئ رابطه دا نمبر دی ایمیل هم دی اډرس هم دی دا شانت بل پرپ سنټر ته راشي په کنټاکټ اس باندې کلیک کړئ تاسو باندې ته ایمیل وکړئ دیتنه به تاسو کې تاسو اډرس څه دی چې زه درو زه پروډکټ در لګم په بس عمر خرچ راشي دا پروډکټ دی نو هغه سره به پوره تاسو خبرو کې به تاسو دیته وای چې تاسو ما پروډکټ به 1 بای 1 چیک کې په دې کې سمات نه خراب نه یاسي Amazon ته غلط چیزونه لګي چې که تاسو اکاونټ هیلت خراب وي نو تاسو اول په دې پرپ سنټر والا سره رابطه وکړئ به دې پرپ سنټر والا کې څه ګوري چې هغه تاسو ټول سپورټ تاسو ته صحیح پرووایډ کوي نو هغه به تاسو ته ستاسو پروډکټ چې دی ته ولاړ شي دا غي ویډیو بم تاسو ترولي ګیر سره تاسو ترولي ګی د دې نمبر واتس اپ نمبر راوالې چې تاسو ته ټول ډیټیل راولي کی او دا غي نه پس په بیا تاسو وګورئ په باندې تاسو لیبل ولګي او به ول Amazon کې مونږ لیستینګ جوړو نو بیا به مونږ روان ویډیو کې دا وایو چې مونږ به دا څنګه اپلوډ کوو اوس دا خبره شو چې پروډکټ ز اډر کوم نو زه به کله اډر کوم د کوم ویب سټ نم نو زه به د پرپ سنټر اډرس باندې هغه ولي ګم پرپ سنټر ته چې پرپ سنټر ته ولي ګم پرپ سنټر والا به ما ته دا لیبل مو لګي او برابر بیم کی کوم څه به کې مسله یا صاحب ما ته وځي پروډکټ کې دا مسله ده ما زه که تاسو تاسو ریپن او ریټرن دا پالیسی نه ګورئ چې بیا تاسو سره پروډکټ کې مشکل راشي څه مسله راشي چې هغه تاسو به هندل کولای شئ نو زه پوری موږ پر بیټراج کې څه ویل موږ د بیټراج بیس کنسپټ ویل به موږ دا ویل چې بیټراج د ډراپ شپینګ څخه فرق دی د هول سیل څخه فرق دی بیا موږ دا ویل چې موږ به هغه د پاره کم کم ټول یوز کوو بیا موږ د آی پی کمپلین نه ځان بچ کوو بیا موږ کیپ آی اسکو په کیپ آی کې بس څنګه فلټر اپلای کوو بیا دا نه پس ماته تاسو دا ویل چې سورسینګ کې څه پوینټس دی هغه به موږ یاد ساتو بیا ماته تاسو ویل چې سورسینګ د پاره څه ویب سایټ سی هغه به موږ یادو بیا به موږ هغه څنګه رړو بیا به موږ هغه کې پروډکټ څنګه ګورو په Amazon کې به څنګه ګورو مختلف طریقے میں تا دا سورسنگ دے پار ویل بے تاس تو ما ویل چھ منگ بسنگ پرپ سینٹر تا پروڈکٹ لیگو پر پرپ سینٹر پر ایڈریس پانی بے لیگو بے منگ اگیر لسٹ جوڑو پے Amazon کے چھ لسٹ جوڑو نو لسٹ نہ پس ما تا لیبل راجی او باکس لیبل راجی نو بس تا ستر روان ویڈیو کی پورا ایکسپلین کم چتا سو سنگ کولے چھ نو دا دمر گٹ کورس نہ دے او دا دمر گران کارم نہ دے ان لائن آربٹراج تا سوٹر پر آسانی سے سٹارٹ کولے چھ او کم کسان دا سی چھ اگر باہر دی پاکستان نہ نو اگر ریٹیل آربٹراج ہم دے پر آسانی سے سٹارٹ کولے چھ دل تا کم بازار کی تا سو کم شاپنگ مالی یا دا سی جنرل سٹوری چتا گے تا سو اگے تا ورشی او پاگے کی پروڈکٹ گوری او اگر پروڈکٹ تصویر دان سره سیو کوي او غتا سو به وګوري په فری ټایم کې چې کله تاسو سره ټایمي هغه تاسو به په فری ټایم کې وګوري او هغه په Amazon کې چې کوي چې الته سپرایز ته الته سپرایز ته نو کم کسان چې د پاکستان نه بهر دی یا د افغانستان نه بهر دی ولته Amazon شته لکه په میډل ایست کنټریز کې دی یا داس یورپ کې دی یا په یو ایس ای کې دی نو هغه ډایرکټ تللی شي چې هغه ریټیل آربیټراج کې فزیکلی لاړ شي او هغه پروډکټ واخلي نو دا ښه ائیډیا ده چې هغه فزیکلی هغه پروډکټ واخلي فزیکلی واسنګ چل کې یا په سوپر سٹور یا په یو شاپینګ مال څخه باغ لاړ شي او الته چې کوم پروډکټ لګیدلی خاص کر هغه په ډیلز کې لګیدلی هغه ارزان ملاويږي نو هغه پروډکټ به یو سکین کوي په Amazon کې او هغه به چیک کوي چې Amazon کې دا پروډکټ پسو دی او دلته پسو دی کو چیرته پاره کې پرایس گیپو او هغه تاسو ته ارزان ملاوي دو نو دا غنه تاسو لګه شانت کوانټیټي واخلي او پاره باندې په خپل باندې لیبل ورګو Amazon وير هاوس ته ولګي نو بیا په کیسه تاسو پرپ سنټر تم ضرورت نه راځي تاسو په لیبل په خپل لګول شي نو ریټیل آربیټراج چکم دی هغه دا دي چې تاسو فزیکلی لاړ شئ او هغه چیز وکي په خپل باندې لاړ شئ او آنلاین آربیټراج چا دی چې موږ د پاکستان افغانستان نه کوو ځکه چې موږ الته نیو موجود نو موږ هغه پروډکټ دلته نه اډکو او بیا پرپ سنټر ته لګو بیا Amazon وير هاوس ته لګو نو دا په
پدې کې دومره ګران سنستر انلاین اربیټراج کې خو آسان لګ ویډیوز دي دا تاسو ګوري خو په اسانۍ سره پتا سو کا سٹارټ کولای شئ چې څومره کنسپټ دی پکې او څومره تاسو ته کوم چیلنجز پدې کې راتلی شي نو هغه ټول هر سمات سره شیر کړئ نو ان شاء الله موږ ته پاتې شو لیسټینګ په لیسټینګ باندې بزتا سره ډیټیل ویډیو شیر کوم چې غیر موږ څنګه لیست جوړو او بیا موږ هغه څنګه په سیل سنټرل کې اپلوډ کوو او هغه به موږ څنګه موږ ته لیبل ملاويږي دا غو لپاره باکس لیبل موږ ته څنګه ملاويږي نو باغې به یو ویډیو ریکارډ کو بیا به وګورو ان شاء الله کو تاسو ته څه پرابلم زو یا تاسو کوم سوال نو باغې به ویډیو ریکارډ کو دا معمولی کورس ته تاسو به کار سٹارټ کولای شئ دا شان ته موږ سیل ریکارڈ کلی موږ پی ایل ریکارڈ کو دا شرط موږ د یو ای د پاره ویډیوز ریکارڈ کلی نو تاسو دا کورسونه خپل ملګرو ته لګلې شي ځکه ډېر زیات کسان داسي چې هغه کورسونه نشي کولای او بس داسي ملګری چې هغه کورس کوي بیا دونه سپورټ او تنه ملاويږي نو خو خبر ده چې تاسو دا ویډیوز ګوري دا تاسو ریکارډ ویډیوز دې څه ټایم تاسو کتلی شي دا چینل چې کوم دې ما تاسو د پاره جوړ کړی دې د پاره څه ټایم وباسند ویډیوز تاسو د پاره ریکارډ کوم نو تاسو دا حق دې چې تاسو دا نور ملګرو سره خامخا شیر کړئ چې تاسو تم پیدا وشي نور ملګرو تم دې نه پیدا وشي او دا پلیټ فارم چې کوم دې ما تاسو د پاره جوړ کړی چې تاسو ته سیاحت کوي او تاسو خپل یو بزنس سٹارټ کوي یا سروسز خلکو ته پرووایډ کوي چې ستا سو بیا سٹارټ کوي خو تاسو دا کنسپټ یاد کوي نو بیا که تاسو چاته سروسز پرووایډ کوي او کو بزنس سٹارټ کوي نو خو په اسانۍ سره به تاسو کولای شئ.